بس بانك چاته سلام وکم او چاته د انسانيت خبرې وکم چاته د پښتونوالي چاته د غیرت خبرې وکم تاسو ماته دا وای تاسو کې غیرت شته غیرت لګه هم درکې تقاضا درکشته دا شی زما په موبایل کې راغلی و یو ملګری شیر کړی او هغه ملګری هم زه تاسو ته نشم خیری په دې چې هغه پخپله به نه شرمېږي ټیک دی داسې به وي چې لږ حیا او عزت به پکې وي خو نن هغه ملګري ته هم زه میسج کوم اوس ورسره خبرې کوم په میسج کې چې دغه کار دې څنګه کړی دی او ما سره چې کوم ملګري په فیسبوک کې ایډ وي او هغې داسې کار وکړي او داسې زما ته را شیر کړي په والله زه به تا سره مخامخ خبرې کوم هر ملګریه نور چا سره خو مې وس نه رسېږي خو چې څوک زما په فیسبوک کې دغه شانته ستاسې عمل وګورم زه تاسو سره مخامخ خبرې کوم او زه به تاسو نه د غیرت سوال وکړم چې تاسو کې غیرت شته میندې خویندې تاسې لرئ که میندې خویندې تاسو لرئ په خپلو خویندو میندو غیرت کولی شئ که په هغې کوئ نو په بلې مور او خور هم بیا غیرت وکړه بیا دا خپل ستر کې خپل ګریوان کې لږې ټیټی کا لږ شرم وکړه تاکہ حیا چې خپل کور کې صرف در کې حیا شته خپل کور کې حیا نه ډک کې خپلې کوڅې کې ځان خلکو ته د حیا والا عزت ته والا سړی جوړ کې او بهر کې د حیا جامې وباسي ها بهر کې د حیا سترګې دې اوښکېږي جینې ته نه وایم تا ته وایم الک ته وایم په بهر کې بے حیا شي او کور کې حیادار شي راته خپلو خپلوانو کې راته د حیا نه ډک شي ها بعضې ځایونو کې کومې فتنې دې روانې کړي دي پښتونه بعضې ځایونو کې دې څه روان کړي دي څه در باندې وشول آیا تاسو کې لږ هم شرم شته لږ هم درکې شرم شته دا یوه فتنه راوتلې ده یو جینۍ خور خو ورته نشم ویلی دې ته په دې چې داسې جینکو ته خور ویل لکه ځان ته چې کنزا کوې پوه شوې لکه ځان ته چې یو پلي ته کنزا کوم چې داسې یو جینۍ ته زه خور ووایم او بله خبره دا چې داسې جینۍ راوځي یو کور نه راوځي د پښتنو کور نه راوځي د پښتنو د دې به هم چېرته پلار وي د دې به هم چېرته مور وي دا خو نه ده چې په اوبو به راوړی وي د اوبو په سر یو پښتني مور نه به زګېدلې وي یو پښتون پلار به ورته بچی نه ویلې وي ها یو پښتون ورور به ورته خور نه ویلې وي او یو پښتون خور به ورته خور پښتني خور به ورته خور نه ویلې وي که نه او نن هغه خور نن هغه بچی نن هغه لور د حیا څادر ته اور ورواچولو د حیا څادر یې لیلام کړو او تاسو ته انټرنیټ ته راووتله او انټرنیټ کې درته ګانې بجانې وایي او تاسو بېغیرته پښتانه تاسو بېغیرته پښتانه ورته واوا کوئ تاسو بېغیرته پښتانه د هغې پیج جوین کوئ ورته مستې کوئ ورته خوشحالېږئ خو اصلا کې غیرت تاسو کې نشته تاسو کې غیرت نشته ما چې درته مخکې ویډیو کې ویلي وو چې دلال چاته وایي دلال مطلب باندې پوهېږئ چې دلال چاته وایي پوهېږئ که نه دلال اردو کې هم دلال ورته وایي پښتو کې هم دلال ورته وایي دلال د بدو کارونو سپورټر ته وایي څوک چې بد کار سپورټ کوي هغه ته دلال وایي دې ته دلالي وایي چې تاسو کوم څوک ګانه کوي هغه تاسو شیر کوئ خلکو ته دې ته دلالي وایي چې یوه پیغله د حیا څادر ته لیلام د حیا څادر ته اور ور واچوي که نه او تاسو ته راوځي او تاسو ورته بنګړې کوئ دې ته دلالي وایي د بدو د داسې خلکو سپورټ چې کوئ که نه داسې پیجونه چې تاسو شیر کوئ دا دې مطلب چې تاسو خپله دلالان یئ دې پیجونو ته چې ور انټر کېږئ دې پیجونو ته دغه خلک فالو کوئ د دې پیجونه جوین کوئ دې ته غوږونه نیسئ چې واوا څنګه ښه ګانه وایي دې ته د دې دلالان یئ تاسې اصل کې د دلالۍ نوم در باندې بد لګېږي که نه نور چې د دلالۍ کارونه کوئ هغه در باندې بد نه لګېږي که نه نه شرمېږئ حقیقت دی چې ملایانو درته نصیحتونه وکړل پښتنو تاسې نو ټیک کېږئ نن د سکندر په دې ورکوټې خولې به تاسو چېرته ټیک شئ امید کوم چې لږ در کې شرم پیدا شي امید کوم چې لږ در کې غیرت پیدا شي زه د یورپ سر نه د فتنو ملک نه د ازادۍ د عیاشو ملک نه درته نصیحت کوم اسلامي ملکونو ته دا خبرې در رسوم اسلامي ملکونو کې درته نصیحت کوم چې اسلامي ملکونو کې پراته یې په فتنو په ګناه او په عذابونو لړلې یې تاسو که دې فتنو ملکونو ته راشئ تاسو باندې به څه وشي نن په دې مرمعمولي سکرین کې درته یو بے حیا یو بېغیرته پیغله راوتلې ده ها تاسو ورته دې معمولي سکرینونو ته دومره بدمست شوي یئ که تاسو د حقیقت کې دلته دا بد حالونه وګورئ که تاسو د حقیقت کې دلته بدې فتنې وګورئ
تاسو کې به چرته د ایمان هم چرته تقاضا بیا پاتې شي؟ اوس خو تاسو په اسلامي ملکونو کې دومره در کې لږ حیا شته چې په خولې ته شو وایه چې الحمدلله مسلمان یم. که تاسو دلته راشئ زما په خیال چې دغه الحمدلله نه ده، دا خو دا به هم در کې ورکه شي، دا به هم در کې ورکه شي. اوس خو به لږ لږ وایه چې الحمدلله مسلمان یم، خو تش تش په نوم مسلمان یم. ستا د مسلمانۍ د کارونه دغه دي، دغه چې اوس دا ویډیو ولیدله، شرم وکړه، شرم وکړه. دې ته دلالي وایي، دلالي هم دې ته وایي، ته دلال یې چې دغه کارونه ته کوې. اول د دلال الفاظو باندې ځان پوه کړه چې دلال وایي چاته. دلال هم ستا غوندې انسان ته وایي، ته دغه شانتې شهید چیزونه فولو کوې. نور خفه نه شئ ملګرو، بعضې چیزونو ته جذباتي کېږم. دا جذباتي کېدل او سختې خبرې کول ملګرو، دا مطلب نه شو چې زه بد شوم او یا زه غوسه یم یا زه قهر یم. حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ چې و کنه ملګرو، هغه هم ډېر جذباتي و، پوه شوې؟ هغه هم ډېر جذباتي و، بعض شیزونو باندې به ډېره سخته غوسه کوله، پوه شوې؟ نو دا بعضې جایزه غوسه، بعضې جایزه تیزه خبره، بعضې جایزه سخته خبره، د هر انسان حق وي، پوه شوې ملګرو؟ تاسو ما په دې کې ما ملامتوئ چې زه نن سخت غږېږم، سخت همیشه درته خوږ نشم غږېدلی ملګرو، همیشه هم درته خوږ نشم غږېدلی. دا سره همیشه دغه مټایانې خوند نه کوي که نه، همیشه د رسګولې، همیشه دغه جلیبۍ خوند نه کوي. کله کله وارې روټۍ سره د مرچکم مزه کوي که نه، دا خوله سړي ترخه شي. نور په خبرو ملګرو خفه نه شئ، عمل درنه غواړم چې خدای دې وکړي چې عمل. اوس زما په فیسبوک کې چې څومره ملګري یې، خدای قسم ده چې چېرته ستاسو غلط پوسټ وګورم، زه به ستاسو مخامخ بیا در سره خبرې کوم، او بیا زه به تاسو کې ایمان و غیرت وګورم چې تاسو ما سره څنګه خبرې کوئ. اوس دې ځای هلک ته ټلیفون کوم، او د دې ټلیفون به زه ریکارډ کوم. که خوا دې خوا خبره وکړه، په دې پیج به زه تاسو ته د خبرې ضرور شیر کوم چې دې څه وایي. خدای په امان.